جی د ژغ قدرمنې دا ټیم زه په اسلام آباد پارلیمنت لاجس کې ویلوړ یم د میش سره د نارت وزیرستان او د نیشنل ډیموکریټک موومنٹ چیئرمین محسن داور صاحب ویلوړ دی. محسن صاحب تاسو د دورې پوزیشن چې وس کې حکومت ته دغه ته وړلای نو ویل وړلای تاسو دغه حمایت ویل وکړه. ډېره مهرباني. اپوزیشن ته خو میش ځکه وړي چې د اواله ورځ نه میش په اپوزیشن نوست یو په دا وجه نوست چې میش دا ګڼله چې د عمران چې کوم حکومت و په کومه طریقې سره دای ورستلی و نو دا د اولس په منډیټ باندې ډاکا وه او په زیره په قوم او خصوصا په بلکې ټول پاکستان باندې مسلط کړی و. نو میش دغه ورځ نه اواله ورځ نه بیا د نه بعد د چې کومه پالیسۍ وې هغه شا مثال د انساني حقوقو استحصال و د صحافیونو استحصال شوی د سیاسي ورکرونو دپاره دا تېر درې نیم کاله ډېر سخت وي. نو میش اواله ورځ نه په اپوزیشن نوست نه اپوزیشن مې چې دا فیصله وکړه چې میش د ده خلاف د عدم اعتماد تحریک روبري نو میش دغه سره ملګري خو اواله ورځ نه اپوزیشن سره وي خو دا خبره مې ورته کشش وې چې وره مطاب د کومې مسلې دي د میش د ورکې خلک خبره دو د میش د وطن چې د بدامنۍ خبره دو او نه راسې واسې خبره داسې وي چې خدا باندې په چارو چې مثال به تاسو غور او فکر وکئ ځکه چې دا میش پرایورټیز دي میش نه مخته د وزارتۍ ډیمانډونه کړي دي او مخته افرینه شوي دي. ویسې میش دا وایي چې بنیادي ترجیحات د میش خپل ډیمانډ دي او په دا باندې میش په هېڅ صورت نه کمپرومایز نه کوي. خو چې کومې ریځ نه نوی حکومت راغلی دی نو په دا باندې نیوکې ښه کېږي او بل د میژ خاص کر نارت وزیرستان او ساوت وزیرستان په دا کې حالات هم ورسره خراب شول نو انګوراډا بارډر چې کوم دی انګوراډا ګیټ چې کوم دی هغه هم بند دی د میژ په علاقه کې خلک نه پورته څوک غونډې علاقې هم باندې د ډېرې مشکلاتو سره خلکو د څو ځکه مخامخ شي. یو ګوره د حالات چې کومه خبره د حالات خو آلریډي وي خراب او چې کله د عدم اعتماد تحریک کامیاب شو په اول تقریر چې مو دا خبره ورته کړې وه چې د میش دپاره په غونډه نه غټ چلنج دی دا د بدامني چې کومه مسله ده ورسره د نره چې کومه مسلې دي د بارډر بندول وخت په وخت په دا بارډر باندې چې کومه دو نمبرۍ شي خلک ته چې کوم تکلیف ته په تاګ رتاګ باندې د خلک نه پیسې وخلي باندې کو پیدا دپاره باند کو چې مثال خلک مجبور شي خلک پیسې ورکو د پیسې نه بعد مطاب نو دا یقینا چې ډېر غټ مسلې ده په دا شی ډېر غټ پیداګیر کو ډېر غټ کرپشن دا ځکه روان ده او په دا باندې به یقینا چې مثال در تیم کې حکومت سره مطلب دا خبره به دوی په توجه شروعولي زیاتره خو په دا شی مثال هسې کوي چې کوم د فوج یا د اف سی یا د ادارې چارواکي دي دغه خلک په دغه شی ملوث وي خو بهرحال بنیادي طور ذمهواري خو بیا د حکومت تو نو حکومت ته به دا ټوله خبرې میژ مخې ته چې میژ ټول ژوند او ټول معیشت په دا بارډر باندې روان ده که د خرلچۍ ده که د انګوراډه ده که د غلام خون ده نو دا شی به میژو ته وایي چې په داسې کیسې نه سنتیا پیدا کوای شي په چارو چې داسې پیدا کوي که ونه شوه دغه مسله حل نه شوه د نورې مسلې حل نه شوې نو ظاهره خبرو دغه مثال به خالي د مخې بدلول شول او نره د پالیسۍ بدلین په داسې میژ دا وایي چې مثال دا خو یو سلیکټډ میژ لرې کړو او یو بل داسې حکومت راغلو چې مثال هغې سره خپل اختیار نشته خو میژ به څه وخت ورکوي چې مثال میژ ته اندازه ولګي چې دی څلس کې ډېر دی ته بریتنګ سپیس ورکړي چې دی بیا سبا دا ونه وي چې مثال میژ ته خو بیخي نو میژ لس کې انتظار ورته کړي او دا خبره یې بار ویودوي چې مثال په چاره ټوله مسلې حل کړي. ته خپله څومره توقع د دغه حکومت نه د پښتنې علاقې کې چې مطلب څومره مسلې دي د دغې د حل کولو تو څومره خپله توقع دي دې سره خو ته میلاو شوی میټینګونه ده وشوه ګوره مو یوه خبره ورته کړې وه چې دې موجوده حکومت سره انتهایي وسیع سیاسي قوت ده مختلف الرایه مختلف النظر سیاسي قوت ده ټیک تو د دې د وجې نه به څه مسله وي ځکه چې دا مختلف سوچ فکر خلک په یوه ځای سره بتل خو دا یو قسم سټرنث ده مطلب که بلوچ کوم پرستون دي که د پښتنې کوم پرست سیاسي جماعتونه دي ټول مثال د حکومت په سټ ویلوړ ده انتي په شی ویلوړ ده بشمخا مې په شی ویلوړ ده میډیا به سره ملګري نو مو په دا میټینګ کې دا یوه خبره ورته کړې وه چې ګوره که د اراده وي نو مو په خیال د سیاسي قوت کمای نشته دومره مضبوط سیاسي قوت در پسې ویلوړ ده او دا شهباز شریف ته دا خبره مو کړې وه
خو که اراده نه وي نو مطلب بیا خو بیا ګوشي کې ستا مثال به که سړي سره ډېر مضبوط سیاسي قوت وي یا که نه نو مطلب بیا هېڅ نه شي کړی که مطلب اراده وي زه مو ورته وایي چې زه دا ګڼم چې مثال هر څه پاسبل دي مطلب تېر اور دغه شی حالات چې په وزارت شروع غلي وي ډېر غټ غټ کورونه وشول د یو تلسم ترمیم په شکل شو دومره غټ کور وشو چې صوبې ته هغه اختیار میلاو شو چې شپېته زه د پوهې شپېته کاله دې دپاره دوی سټرګل کړی و نن سبا یو بیا هغه حالات دي ټول سیاسي قوتونه پرې وپېژدي فوج لس کې په بیک فوټ ته د خپله مسلې دي د هغه د وجې نه نو اپرچونیټي خو دو اسپیکسي چې مثال سینسیریټي څه نه حاله کړی ډېره مننه مهرباني ډېره شکر